أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبس في بطنه إلى يوم يبعثون پیغمبران خدای پاک دی لرا لے گلے دی چی امت تا نی غلار و خی صراط مستقیم او دا اللہ پاک لے شوے احکامات را لے گلے شوے احکامات امت تا ورسائی پیغمبر دا اللہ پاک دا خدای پاک او دا مخلوق پامینس کے یا واسطائی دا اللہ نا احکامات را لی او دا اللہ بندگانو تے رسائی او دا پیغمبر کر دی چی دا خود بندگان دا اللہ دا منشا مطابق زندگی و جن تیر کی من خو پا دنیا کی خود پاک نلی دیشو نا پا دنیا کی منگ اللہ سر ملاقات کو لیشو او نا ڈاریک منگ پا دنیا کی دا خود نا حکمون را غشتیشو نو اغیل اللہ پاک انبیاء و پیغمبران را لے گلے دی او دیل دو سپتوں نا ورکڑے دی یاوی سپت دا بشریت ورکڑے دی سنکی من انسانان یو بندگان یو دا خدای او روح او وجود لرو دا قرنگ پیغمبرم دا خدای بندی مقرب او دا چی سنگ روح لرم وجود لرم دا سی پیغمبرم روح لری و وجود لری سنکی عام انسانان دا مور و پلار نا پیدای دا سی پیغمبرم دا مور و پلار نا پیدای سوا دا آدم علیہ السلام نا چی اگر بغیر دا مور و پلار نا خدا پیدا کرنے او سوا دا عیسیٰ علیہ السلام نا چی بغیر دا پلار نا صرف دا مور نا خدا پیدا کرنے لیکن بلخواہ پا پیغمبر کی او صفت خدا پیدا کرنے چی اگر دا نورانیت صفت وائی اگر صفت دا اگر پا برکت دے دا عام انسانانو نا بہتر انسان بھی دا دا صفات دا عام انسانانو پشانی دل خدای یو مضبوط صفات ورکڑی دل جبریل رازی دل پی فرشتہ رازی او دا دا خدای سر ڈارک ملاقاتو نئی او دا خدای پاک نا ڈارک احکامات را لی او یا دا فرشتی پا ذریع احکامات را لی او غی انسانانو ترسائی پا یو صفت دا اللہ سرا دا پیغمبر تعلقی صفت نورانی او پا بل صفت چی صفت بشری دی بندہ سرا تعلقی نو بندگانو اصلاقی او بندگانو تا دین رسائیں بیا ہر پیغمبر چی خدا را لے گلے دی نو خپل ڈیوٹی پورا کرنے دی لیکن زمارونو دا دین رسولو کے سختے ڈیرے زیادتی دی نو یو پیغمبر پا قرآن شریف کے خدا پا پشپگو سورتونو کے دا غزے کر کرنے او یو سورت دا غب پا نوم خدای مقرر کرده دی چه اغا تا حضرت یونس علیہ السلام ہوئی سور یونس دا غب پا نوم خدای مستقل پا قرآن شریف کی یو سورت دکلے دی را لے گلے دی او پشپگو سورتونو کی خدای واقع ذکر کرده دی او دا غب واقع خدای پا ذکر کئی زمان ستاسو دے برت تا پارا دا پلار نوم مطا و یونس ابن مطا یو دل حضور پاکو فرمائے ویچی چام دا خلینا دووتل چی دا یونس ابن مطانا غورے ما نو دا دروغ ہوئے ادھا خدای پیغمبر دے انسان کڑیر ملویشی پیغمبر تا نرس کڑیر دا خدای ولیشی او دیر اللہ تا نزدیشی او دیر لوی عالمم شی خوچے ٹول انسانان یوزے کے نو پیغمبر تا نرس پیغمبر لخدای دیر لوی مقام ورکڑے دے دا خدای مقربین او نزدے مخلوق تھی نو قرآن شریف کے اللہ پاک ذکر من المرسلین سنکے نور پیغمبران دی دا سی یونس ہم پیغمبر تیر شوید
الله را لګلی مرسل ستوي چې الله دې د پار را لګلی چې په مخ د زمکه د خدای نائب او د خدای خلیفہ او د خدای احکامات خلق او تورسه یو قوم ته خدای ولګا هغه قوم ته به نینواوی علاقه ته به نینواوی دا عراق کې د علاقه بیا تباشه وي دا بیا غرق شه وي دا موسل مشور اسم د عراق شته هغه سره خوا کې د علاقه و نینوا په پخوانو کتابونو کې مده ذکر دی او دا کله تیر شوی دی نو بعض حضرات وی چې د عیسی علیه السلام نه 200 کاله مخکې څوک 300 کاله مخکې یادی خو چې کوم راجح قول دی نو تقریبا 900 یا 800 قبل مسیح د عیسی علیه السلام نه مخکې رده زمانه د موسی علیه السلام نه پسو د ابراهیم علیه السلام نه پسو او تقریبا 900 یا 800 کاله دا د عیسی علیه السلام نه مخکې تیر شوی یو قوم ته خدای ولېږه د نینوا قوم ته دې قوم به بت پرستی کول او د بتانو عبادت پې کو مشرکان دې ولېږه چې لاړ شو دې قوم ته نصیحت وکړه ځکه ما تاسو ته وایم چې د پیغمبر ډیوټي هم دغه ده د ټولو نه اول ډیوټي د پیغمبر دا ده چې قوم ته به د عقیدې خبره کوي چې دا قوم الله یو ومني او دا قوم شرک نه کوي خدای له شریک نه پیدا کوي نو دا د نینوا خلق څومره قرآن شریف کې الله فرمایي وارسلنا الى 100,000 او یزیدون څه دا پاسا یو لاک خلقو ته خدای لېږلی دی مجاهد لوی امام التفسیر دی او عبدالله ابن عباس د حضور پاک صحابي دی هغه صحابي چې حضور پاک ولا دعا کړې ده اللهم علم الكتاب والحكمه وی خدای د قران او د حکمت علم ولا ورکې نو مجاهد او ابن عباس وی وی دا او یزیدون نا د لسو زرو نه اونیسا او یو زرو پورې کېدیش کیدیش چې دا کم قوم ته خدای لېږلې دی لک نه خو خامخا زیات یې خو قرآن شریف وایي څومره زیات دي او یا زر یا شپېته زره بعضې علما وایي نه یو لک لس زرو او بعضې علما وایي یو لک شل زرو خو څه د پاسه یو لک قوم هغې ته لاړ او دا قوم یې ټول قبایلي د دې غرونو په ویښونو کې اوسېدل وړې وړې بانډې وي او غټ خار هم پکې و د دعوت شورو کړه د الله چې خدای یو دی خدای شریک نه لري او د دې بتان عبادت مه کوئ رونو زه تاسو ته بار بار دا یو خبره کوم چې شرک د خدای ډېر زیات بدی شي الله وایي زه یو یم دوه خدایان نشته الله وی چې زما کم صفات دي دا د بل چا نشتا الله وی چې زه کم کار کوم دا بل څوک نشي کولای الله وی زه رب بل رب نشتا الله خالق دی بل خالق نشتا الله وی جوړون کې زم بل څوک جوړون کې نشتا ډاکټر به صرف ست علاج کوي جوړول دي نشي خو خدای دا ډاکټر په علاج کې دا جوړوالی فایده واچې نو جوړ بشه او که خدای دا ډاکټر په علاج کې فایده وانه کوي نو ډاکټرانو ځان بچ کسو ټول ډاکټران لاړ لقمان حکیم غند حکیم د دنیا لاړ لوی حکیمان لاړ شي نو په دارو کې شفا ډاکټر حکیم طبيب نشي اچولې په دې کې شفا الله اچي عقیده بسره په الله ټیټ ساتي دا بنه وې چې راځه دا ډوډۍ خورم او زه دا وبس کم نو دا جون زما په دې روان دي چې کله بوډا شي او بیمار شي بیا هم ډوډۍ خوري او بیا مو بس کې او جون دې ختم شي بیا در باندې دا سه وخت راشي چې په دې نه تیریږي دا سه وخت راشي چې ډوډۍ دې نه تیریږي نو دا ټول ارس د خدای په لاس کې دي د دنیا کې دا موږ څومره منډې ترړې وو دا د اسباب په نظر کې دي دا یو سبب دې به استعمالوم کله به دا سبب فایده ورکی کله غواړي او کله نه غواړي نو فایده به نه ورکی بنیادی عقیده ورونو ګورې ټینګه ساته دا الله د وحدانیت او دا به مې عقیده چې الله یو دی او کدا عقیده ني نو ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء الله وایي چې او غواړم ار ګنا در تبخل شو په توبیم در تبخم او که او غواړم به توبیم در تبخل شم خو شرک در تنه بخم چې تر سورت توبه نيسته په شرک الله ډېر خپه کیږي عقیده به مودې چې الله په ذات کې یو دي دوه نشتا عقیده به مودې چې دا الله کم صفات دي دا الله دي دا بل چا نه دي او نه دی کې څوک بل شریک کې دی شي او الله چې کم کارونه کوي دا سه بل څوک نشي کولې چې کم زما د اسباب نه بالا تر سيزو نه دي
اسباب بده استعمالوم پدی بنتیجه الله مرتب کئ بغیر د الله نبل سوک نشی کول. نو قوم شرک او د بوتان عبادت کو او بوتانو تبه سجده کول دی لګیا دی تبلیغ شروع کو قوم ټوک ټقال شروع دا چې کوم مسخله کی کنا دا بیا ټوک ټقال کوي اوسم چې عالمان دی خلکو در دین خبره کوي نو دوی لګی او ودی کې نو تیر او بس دی خپل قل جنگ گئی. دا چې لګون نه مالدار شي د یو موټرګي خاون شي یا د یو بنگلی خاون شي یا سو قوت اسلا سجد کی او دوی خان بابا نواب بابا او سر او پلان کی بابا او لگ ورته یو پټه لاس سو کوچت کی بداغه نشان خطای هغه وی ک پدې مخدز مکم خوځې دا خدای شان دی چې دوه درې کسه چا تلګ ونه املا سوچت کې وخت پدا پته ولګي چې زما خونن یو حیثیت ته او دا خلق خو ماته سلام کوي او دا خلق خو ماته د کټ نه پاسي بس دی بیا د زمکه نه یو لس گد اوچت روان دا یو نه خاله څوک بیا په خدای کې خبرې راو باسي څوک د خدای په صفاتونو کې خبرې راو باسي څوک پیغمبرانو په صفاتونو خبرې کوي څوک دین په صفاتونو خبرې کوي رونو قبر بنا کوي لوی بنا کوي ګوره اغه انسان چې داغه خېټه ټوله د ګن نه ډکه ده ګند نه او پیدا د نطفه نه دی او په دې ځمکه چې ګرځي د خپل ځان په سر راکاږي د خپل دا طاقت د خپل نشته دا خدای ورکړی دی دا انسان خدای په یو وخت کې را پرزولی بشي او دا انسان په یو وخت کې خدای وجلی بشي په دې انسان خدای د هیزي دستونو بیماریم لګولی شي په دې انسان خدای د الټو بیماریم لګولی شي الټه څه شي دی ډیران په خوله روباسي ډیران په خوله روباسي سوچو که چې تا باندې الټه ولګي نو ډیران په لاندې طرف نه دی روان دا په خوله را روان دی ته د کم نه نه لوی کې او قبر کې ستا په یو غاخ چې دل شي ته بیا سونه اسمانه پورې چغې وباسي ستا چې په خېټه دستونه شي نو پر توک دې بیا لړلې او د سماتې د ځان نشي رسولې ته به سل ویو که سبه قبر وکې انسان قبر نشي کولې دیکھ کئی دی غلط تے دو پورے فرشتے خان دی مڑا تا قبر کے تلوی کے تا چی سار پا غسل خانے کے او دسماتی تناس و ناڑازار دی منگا او ریدل دی اگا خلکو ندے او ریدل اگا چی سخا بین دا نروان و سخا بین نو تم لوی کے اچ سخا گندگی دا نلالا تم لوی کے اچ دا خلے نے دا سخا لال روانی دی تم لوی کے او دا ترخونو دا وجود نا چلی دا سخا خوالا روانا دا بوی دا نزی نو تم لوی کے او خیٹا کے چلی دا کم گن پروتے نو تم لوی کے لوی چا سر خائی گی ہوائیں الکبریا اردائی اللہ وی لوی زما جاما دا او چ سوک زما پا جاما کی زان را دن نکول زلیل اور اسوا بے گا پام کوي لویو نه کوي خبرو نه کوي کما خبره چې کوي په احتیاط کوي د خلې نه خبر احتیاط سره وباسه به احتیاط خبره بنه کوي نو قوم پیغمبر پورې ملند شروع ټوکې ټقالې شروع کړې تر دې حد پورې چې د غریب په وهلو په شروع کړو وه وې دم رب او وه چې وینه به تلالې دی بنی اسرائیل وړې ظلمونه کړی خپل پیغمبرانو سره دی او یا پیغمبرانو وجلی دي دی بنی اسرائیل د خپل انبیاء پورې هتا کړي دي حضرت موسی علیہ السلام د پیغمبر تسوي او توي زو جهاد لا پوادی تیه کې جهاد لزو قوم و تسوي اذهب انت وربك فقاتلا انها هنا قائد و اذا تو خدای دې جنگونه کوي مونږ پکې نه یو مونږ بدل تناس یو دا سونه سپکه خبره کہ پیغمبر توی اذهب انت و ربک تو رب دے زا تو رب دے زا او فقاتل جنگو نہ کہو جگڑے کہے انھا ہونا قائد مدل طرح سے مغنز تسو مرس پک خبر اگر بہت وی کہ بیت المقدس تا داخلے گے نو سجدن نو ورن نہ اوزے او پاجزے ورن نہ اوزے او دو رکعت تحیت المسجد او کے او سب چی جمعہ ترازے پاجزے را دن نہ کے گا خیخ پ مخ کے کا درود شریف او آیا او اللهم افتح لي ابواب رحمتك او آیا او دو رکعت تحیت المسجد او کے چ مکروہ وقت نے اگے بس چل کاو اگے بزان پ کناٹو تو کھاو اللہ ورتا دا پیغمبر پ جے وے قولو حتتن دعوائی چی اللہ زمان گناہ لرے کا او سو نخکل خبر دا حتتن زمان گناہ لرے کا دی بسوے دی بوے حنت و تن غنم
استهزاء بيكولا حبة في شعيرة منك داني پكار دي ده استهزاء بيكولا نو خده زليل و رسوا اقلل ده خده حكمونو پوری توقي تقالي بلند استهزاء بنكه پیغمبر پوری توقي تقالي بنكه ده پیغمبر جكم وارست عالم او تا تدين رسي ده پوری توقي تقالي بنكه مستی مکا وگواره که رونه ولی قسم پا خده کرته سوک بیا خلاص بیا با پکرونم نجوڑه گی او کڑیر جون دمشی سلو ننشی اونے سیدے لے سلو تم نشی رسیدے دانند برطانی غٹ بادشاہ لالم لشو سلور نوی کالک شپک کم پا سلور سل کالک خلق علاج لا انگلینڈ تا دی که ندی داکتران تیرا تاو دی دا دنیا داکتران تی تاو دی داروشتا مشینشتا بچ شو دا مرگنا او یا کال دا برطانی بادشاہ پاتے شو تو کالا او یا کالا یوازی دا برطانیه نا ملکا و دا یوسو نور و ملکون و ملکا و او یا کالا بادشاہ و دا دنیا نا دا غدی لڑا خطا نپاتی کی تب سونا جون بیستا دا دینا بمزیاد چی سلو کالو تب او رسے بیا بسکے بچ کی دیشی دا جون نا نو ظالم قبر سر بسکے ظالم یو خدای او مانا دو خدایان ما مانا دا یو اللہ تابیداری ہوگا او دا اللہ چی کم پیغمبران دی چی غیرت کم دین رسی بدا قومانا او بیا پیغمبر دا من دا حضور پاک نا پس ہونا بل پیغمبر دا آغل دے نشتا نا براشی نو دا آغا خلیفگان دی رسول اللہ مبارک فرمائی زمان خلیفگان بتاسو تا زمان دین رسی خلیفگان سوک تیر دین آلیمان نو دا پیغمبر وارستان دی دوی خبر او منا دا دین خبر برتکی دیکی نقطے من رو باس اغی لگیو یونس علیہ السلام بے اوہ ہوئے وہوئے وہو یو زلی دم را اوہ چے غریب پا دیکو دیکو یو غار تزان وردن نگی او دا ظالمانو سچلو کو دیلالن دا غار پا خلی و تا تیگی کے خو دے او دا غار پا خلی گٹی کے خو دے جی پا دی غار کے دن ندی ملشی لیکن رب العالمین دا خلو بندگانو مدد کی پا غار کے دن نو تا خدی رنام پیدا کلا پا غار کے دن نو تا خدی چینم پیدا کلا او پا غار کے دن نو تا خدی میوم پیدا کلا اللہ خو پا دی قادر اللہ دا خلو نیکانو بندگانو باندی ازمائش پا دنیا کی راولی تکلیف خام خارا ولی ازمائش را ولی ایوب علیہ السلام سمر بیماری تیرہ کرلے دے تا دیو ستا دے یونس علیہ السلام بیم کہ سمر تکلیف پر آگلے دے ابراہیم علیہ السلام میں سمر تکلیف را آگلے دے لیکن خدا عزت سونا ورکت ترنن پور ابراہیم علیہ السلام سپسے یادی گی پخو موسیٰ علیہ السلام ایوب علیہ السلام پی عزت باندے یادی گی و ترکل علیہم پی الاخرین تر قیامت پور پخنم یادی گی نیوشبون که چه تا پلار روان و قوم خیوی چه دبست غرم ورپس بند که او پا خلک موتا تیگه که خواه ده او ده او پا که دن نمل شی نیوشبون که چه تا پلار بانده روان ده روان ده روان ده چه ور اغی اغی که دن نو ترناخ کارشو چه دن نرنا دست ده نو اغی تیگه لده که چه گورم چه ده کسی ده نو حضرت یونس علیه السلام پا غر که دن نو نار ده او ده الله طرف تا متوجه ده او منس که ده خدا پاک پا طرف بانده ونان رنا و تا پا غار کی لگی دلی دا رشتیا و ایدا دم رغت رنا دا نور پا شکل کی او دا سپومی پا شکل کی چا پیدا کردی دا اللہ نو چی دا سی رنا پیدا کل کی طول دنیا پی روخان دا نو پا قبر کی دن ننشی پیدا کولی پا غار کی دن ننشی پیدا کولی بس چی بار رو تا چونکی خو پی پیشو اغیب مرگری شو بیالال قوم لے دعوت شو روک قوم نمان سیب دیر دوی دعوت ورک قوم تا وحلم اوشویم وحام کنزلم ورطا اوشو سپکیم ورطا اوشوی پیغورونم ورطا اوکلیشو چی تا غریب ملا تا گورا ہوئی تا منگ تا خبری کے نن سب ہم دا خلق دا خبری کے دا غریب ملا تا منگ تا خبری کے فرعون با موسیٰ علیہ السلام تا سوی لاس پیدا سے وطا اوڑکو ہے وی زمان خو بنگلیشتا کنا پا غ اس میں ایدہ اخوار ملاماتا خبری کئی آئے ہائے ماشاءاللہ بس دا اخیری و تا خبر اکرلا چی بلکل مایوس شو دا قومنا نو قوم تیوے بس زدن لالم ما خپل کار پورا کم ما خپل ڈیوٹی پورا کلا تاسو نسا میں گئے زدن لالم خواو رہے درے روزے با تاسو تا پس با تاسو تا با عذاب رازی درے روزے پس
او چه عذاب راشی نو دریر وزی بستا سو رنگونا تک زیلی مخ بم زیلی دریر وزی بم مخونا بیا سرشی دریر وزی بم بیا مخونا تک تور شی او پلا سم روز بدا خدای قهر و غضب رازی تبا که گئے با او لاغ دے دا کبر جنونا لاغ چه چا کبر کو لاغ چه لاغ دے دے خلق ویر دی یونس خود دروخ چتا ندی ویلے ارسو چیو خو خبر رشتیا کردی دی او منگ ندی منلے او گورے چی دیشتا کنا نو کدی پا دی کلی کیوی نو بیا با دی دروغ وی ولی چی عذاب راجی دی ولی نزی او کدی پا کلی کی نی دی باری نو بیا دا خبر رشتیا کی دیش چی وی قتل دی نو اوتے ہو نو قوم کی شک پیدا شو نو چی شک پیدا شو نو دا خدای عذاب پر آگے دا پاس نو دری روزی مخونا زیاد شو باس دوی پوی شو چی دا یونس خبر رشتیا دا نو پس علماء رضی مخونه سرشو دا طول قام دا خزو دا سلو دا بادشاہ دا وزیرانو او دا طول خلقو علاوی ورشه یونس پس شاب رای ولی سلی رشتونی منگی ندی منلی علی شاب رای ولی شاب رای ولی من پی ایمان رولو باز من مسلمانی گو خلق خوارق رلو پس خو یونس علیہ السلام دا کلی نو تید دریر وزی مخونه زیاد دریر وزی سرا او بیا دریر وزی مخونه توروال شورو شو بس چه توروال شورو شو بازی پکه اقل من دو ده دنیا پا بنیاد اغیوی داسیو که پریده یونس نشت شتان تلی ده مونگ ته نصیتو که مونگولی او نمانا اخو ده مونگ خیر خواو اگه خو مونگ نه بادشای نگوختا اگه خو مونگ نه مشری نگوختا اگه خو مونگ ته بیده یو خود عبادتو که اگه خو مونگ ته خیر رسو ده مونگ اللہ سر جوڑ پیدا کو مونگ تے خول دین خواہو نو مونگ اونا مانا دا سکار کرو سا چی پا مونگ ایک کم خدای مانا رازے چیغتا چیغے ہو رازے بغیر دادا گے خدای نا پا بلا طریقہ مونگ نا بچ کے نو ٹھول رووتل چی رووتل دیو خیار توبو کا خزم رووتل سلیم رووتل ما شمانم رووتل ساروین رووستل بار میدان تا او یو شان خدای تا چغی جوڑ اکلی او خزی دا سلو نجوداکلی سلی دا خزونا او بیندی دا ما شمانو نجوداکلی ما شمان دا میندونا او ساروی دا بچو نا لرکل بچی دا سارو نا لرکل نو بچو با سارو پس چغی والی او سارو پلو بچو پس چغی والی او میندو پا خپلو ماشومانو پسی و ماشومانو میندو پسی یو چغی جوڑی شوی او دوی خدای تا چغی جوڑی کلی چی یا اللہ مونگ دا خپل پیغمبر یونس خبرنا ندامن لی یا خدای مونگ توبہ و باس باس مونگ توبہ و باسو اللہ مونگ تا یو منو خدای مونگ بوتان پشڑا قلو تا ماتو یو تا منو خدای ذات کم تا یو سپت آغا او اے آغی ذات تا چی یونس مونگتا کم خدای خو آغی خدای تا چی غیوائی اے دا یونس ربا مونگتا چی یونس کم عقیدہ بیلی دا آغا عقیدہ پلو مونگ غائبان پا یونس میمان دے غستا پیغمبر دے مڑا خوچ سمر جڑاگانے ویلے خدای پاک تاو او چغی خدای تاوانے او دیخوا بسرا دوی خدای تا چغی والے او ما شمانو میندو پسی چغی والے یو انگولا جوڑا شو او سارو پا بچو پسی او بچو پا سارو پسی یو شان چغی جوڑا شو او انگولا جوڑا شو یو غوبل جوڑ شو ریاض ساتے رونو گوارے پا کم قوم چی عذاب یوزل راغل دی بیاتے ندیتے لی عذاب چکل نازل شو کنا نو بیا نختمی گی بیا واچه غی بیا با نختمی گی او دا عذاب نمخ که چگه وانو بیا با در بانده خدای عذاب نناولی لیکن قرآن شریف که اللہ سوی فلولا کانت قریتون آمنت فنفعها ایمانها الا قوم یونس لما آمنو کشفنا لما آمنو نو سشے دے چھے دی بغیر دا یونس دا قومنا بل چاچے چغ والی دا نو منگ ورطا چغ او عذاب ندے لرکڑے سرے ددوینا مولرے کا چھے ایمان روڑو نو سشے دے کشفنا عنہم عذاب الخزی اگر دا رسوائے عذاب موتے لرے کا ومتعناهم الہین منوے زہ تر مرگ پوری دا لبیائے نوٹے در کوزا عذاب مولرے کا تاسو مسلمانان شوئے عذاب تے خدای لرے عذاب سنگو اوریاز راغلے وا اوریاز کے اور راغلے اوریاز کے گلزار شورو شوے اوریاز کے لگی شورو شوے دا خدای عذاب دے قسم دے کہ دا خدای عذاب تے رونو سوکٹیں گے دیش تا سو پا دے سیلاب کیوں نہیں دے
دا دې تاسو نه خو تیر شو زمونږ د خلکو نه خو تیر شو ورشه سند ته لاړ شئ په هغې خلکو اوس هغه اوبو سیلابونه ورغلي دي غون غون کلي ډوب کړل غون غون کلي ډوب دي خلق پکې مړه شو د مقبرو ځای نشته چې دا مړي په کم ځای کې خښ کړي د مقبرو ځای نشته چې دا مړي کم ځای کې خښ کړي دا ځای نشته د مقبرو مقبرې ټولې په سیلاب کې ډوبې دي ماشومان مړه دي او خیمې نشته غریبانانو سره کټونه ریستې دي په هغه کټونو کې پراته دي کټ نه خیمه جوړه کړې لاندې دي پراته دي او کټونه ادرولې دي خیمې دي او هغه مړه ماشومان ورسره په خیمو کې پراته دي کم دي خښو او د ماشوم د خښول انتظام هم ورسره نشته چې داس کم دي پسې خښ کو کم دي ول ازمکو کنده وباس څوک ورسره داسې یو حال دی زمارونو توبه به وباسې خدای ته او د خدای د قهر نه به امن غواړي او عقلونه به نه جنګوي چې د خدای قهر راشي قسم به خدای کې بیا دې څوک بچ کړي وریس پې راله په بعضې قومونو جبریل علیه السلام چغه والې ده ټول مړه دي داسې وریځ راله چې هغې کې ډزار و هغې کې لوګي و هغې نه اور ختی ده به دوی خو پوي خدای ته چغې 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 په چغو الله خوشحالېږي څومره چې الله ته جاړې او فریاد کې او څومره خدای ته زاری کې او سجده ورته کې او په ځمکه ورته پرو دی نو الله خوشحالېږي عذاب تلال ختم چې ختم شو بس دوی پوره مسلمانان شو ایمان یې راوړو لما آمنو قرآن شریف کې الله فرمایي اسلمو هم نه دی هغې کې بعضې علما بیا ته تاویل کوي آمنو ایمان یې راوړو فنفعها ایمانها ایمان ورته فایده ورسوله ایمان لوی شی دی کشفنا عنهم عذاب الخزي ومتعناهم الى حين التقي يونس عليه السلام سره الله ویلو هغه چې به څوک راغی د دا نینوا علاقه نه هغه نه تاسو کو د نینوا علاقه کې څه چل دی وی ټیک ټاک خلک سم دی او عذاب عذاب کو نشتا یونس عليه السلام دلته پریشان شو یا خدایا تا خو ما ته وی چې په لسمه ورځ به په عذاب راځي او تباه کیږي با دا خو لس نه چې ورپسې نورې مور تیرې شو دا سوچ دا به څه کېږي دا قوم یو قانون و چې قوم ته به چا دروغ وي وجب ی اوس به قوم ما ته څه وایي قوم به وایي چې مونږ ترې دروغ ویلي چې تا به عذاب به راځي عذاب خو رانغی راشی مړی کې نو دې پریشانه دی او دینه نه دی خبر چې دا ما په قوم خو عذاب راغلی و او خدای ته چغې والی عذاب ختم شوی اوس قوم ده پسې ګرځي چې ورشه یونس راولی بعض زمونږ په غایبانه ایمان دی زمونږ پیغمبر دی او مونږ د یونس رب اومنه مونږ الله اومنه الله یو دی قوم ده پسې ګرځي دی د قوم نه تښتېدلی دی وتې دی او دی خپه دی غصه دی چې خدای دا به څه کېږي وظنون اذ ذهب مغاضبا الله قرآن شریف کی زنون والے دے و تکب والا اس ذہب مغاضبا غصہ ہوا دا فظن اللہ نقدر علی دا دا گمانو کچھ منگ بابا دا تکلیف رانا والو دل تکی یونس علیہ السلام یو چل او شہدا چی اللہ تیر سر مشورہ و نکڑا پیغمبر لپکار دی چی اللہ سر مشورہ و کی چی اللہ تیر رجوع کرو چی یا اللہ تا خوما تاوی چی اللہ سر پس بازاب راولم او مخونا با دره وزی زیاد و بیا دره وزی سرا و دره وزی توری او عذاب خوب دوی را نغی پر ورده کار دا سو چلو شو ولی عذاب را نغی اللہ تو خو ستا وعده خوب پورا کی گی پیغمبر سر خو چیتا خبر ہو که اگر خوٹی کی دا ولی را نغی دا دا کار او نکر گناه ندا گواری گناه ندا خود پیغمبر شان داده چی اللہ سر مشوره و نشو پده اللہ خپش مونږ نه چې ګناه موشي مونږ ته الله صبر کوي او پیغمبر نه ګناه ونه شي خو بعد داسې کار وچی چې هغه ناغورې مونږ ته پښتو کې څه وایو ناغوره نو په هغې مونږ الله رانیسي لوی سړی چې د مونږ چې کوم داسې نږدې شاګردانی او د هغوی نه فوټې غلطي موشي نو مونږ له غصه راځي امام چې مقتدیانې لږه غلطي مو کې نو غصه ورځي پلار چې بچی ہے کم خوخی او اگر لگا غلطی مو کی غصہ رازی او چې لری خلقی ناغی تا غصہ نہ رازی خپلو تڑیر زر غصہ رازی اللہ کہتا سیدا کہنا نا ستا بچی او پردی بچی چې په جگڑا شی نو خیار سڑی سکی پردی بچی وی که خپل وائی خپل وائی کہنا چلو تے نزدی وی اگر تا قار دیر رازی نو پیغمبر اللہ تا دیر نزدی دی نو غصہ زر رازی
دا گناہ ندا اللہ خو تنویلی چی نبازے کہ اللہ و تویی چی مزاو دے تلیوی نو بیابان جورمو اللہ خو من اکڑے ندی خو اللہ سر مشورہ و نکللا نو اللہ بس ما قوم با اسوئی منتری دروغ ویلی دی عذاب قرآن اگے قوم با میں ملکی پا دروغ و خدا غی قانون دادی چی وجل کئی نو کشتے تلال دا وطن نے حجرتو کا او دق ددن یو دا کار او شو چی دل پا کارو چی اللہ تیوی چی اللہ سو کم اگے او نوی او دا قوم نروان شو کشتے تاو خدا و این یونس لمن المرسلین از ابقا الى الفلک المشحون یو ڈک کشتے وغیتا اوخطا او چی سنگ اوخطا او کشتے دا دریاب دے منس تلالا دریائی فرات تے چی دا غی منس تلالا منس خونی خول کڑیر لرش و کشتے روانا و نو کشتے باندے چپے رالے وغی گی رکلا یو طرفنا بل طرفنا چپے رالی پا کشتے اوز بس کہے گی نو قانون دا گوی دا ارچا یو خپل نظامی چی کلبم دا یو مولان آغا زمانہ دا مرایانو او دا مالک نبا مرای تختی دلیو او کشتے با دا چل شورو کا نو خلق بو علاکہ سوک مرای تختی دلی دا مالک نا نو اغا بے معلوم کا ابے دریاب تو گردو نو کشتے با بچ شوا دا دا غیو قانون منگی چی غوالا چی کشتے غر کی گی ٹول مرو سوون خلق دی ٹول بربادی کی تباکی گی مری کم یو غلام دا مالک نرا تختی دلی دلی کم رائی دا مالک نا تختی دلی دے آل ازان خواہے دا یو با ورور و دوڑ خوبا بچی کن بس دق وقت دا یونس علیہ السلام ذہن لسوچ را گئے چی دا خو زیما ما خو اللہ سر مشورا ندکلے وزا دا وطن نتلی ما وی زرا تختی دلی زا غم رائی ما نصیب تخوڑین صالح انسانی تخونیک انسانی تنی وی زیما بس ما ورو گردے وی دی دریاب تا ما غلطی اکرلا زیما گنی رو لکشتے اگر کیے گی وی تنی فساہما علماء لیکی دریز علی قرآن دا دیوا چولا فکان من المدحدین دریز علی قرآن وا چولو دا یونس پسر برا خطا دریز علی دریاب تے ورویش تو بلکہ بعض علماء لکی چی پخ پل اوچت چو دریاب تے ٹوپڑ چیزا یو با دریاب تے لارشم تا تو ٹول خوبا بچے فالتقمه الحوت وهو مولیم یو کب راغی و دی الواق تیر کر او اللہ دی کب تسوی دا ما تعالی خوراک لگوری ندی پیدا کرد یو غٹ کب و غٹ الواق تیر کشتے بچ کب خیڑی تاورا سید دا کب خیڑی تاورا سید علماء سوک یو رضی آدی سوک دریر وزی آدی سوک سلویخ رضی سوک اوور وزی دا دا علماء خپل سوچ پہ کردی پا حدیثو کی دا ذکر نشتا کب دا دریاب پا میانس کے والے چکر ورک خیو گرزاو علماء لکی چی دا کب دا سرمن و تا خدای لکا دا شیشیکلا چی دا دریاب دا طول عرص دا خدای قدرتون ہوئی نی دا سی کبان پا دنیا کشتا خا سل سل فوٹا یو یو کبشتا او سو سو دے وقت کے غٹ غٹ کبان دی پا دنیا کی ویل وطا ہوئی شارک وطا ہوئی عمبر وطا ہوئی دا غٹ غٹ کبان دی دا حضور پاک و زمانہ کے صحابہ یو جہاد لتے لیو اوگیشو صحابہ درے سوا صحابہ کرام دی درے سوا اوگیشو دمرا اوگیشو چی دا انو پانے بے خوالے دریو خان بے درواز علالول دا دیو پی گزارا کی دا دریو خان گزاری دا پارا بیا وطا مشروی چی دو خان مالا لوے دو خان مولال کل وطن تا پس باندے رسو دیکھ دریاب چپاو علاو یو کبی بار رو گردو عمبر نمیو عمبر چی باری رو گردو دی پتور او اورا ٹنگے کا اسونا کبو اتل سرواز دریو سو صحابو تی خوراکو سونا اتل سرواز بخاری کی حدیث دی او بیا اوچ کدا مال گا پیواچی نو غوخا والا اوچے کی نو بیا سچلو کا ورسرا مدینی منوری تے غوخا روڑا رسول اللہ مبارک لے مورکلا او دوم را غٹ کبو چی دولا شیئے یو زیکلے داغا مشر چکم صحابی دے دولا شیئے یو زیکلے دا سی اوے درولے او چکم اوگد اوخو اوگد سالیو نو پاغ اوخ دا پاس ہے کتا وروا چولا اوگد اوخ او چه اغا کت ایوا چولا نورم اوچت شی او چه اوگت سڑیو اغای پی دا پاس سور که او دا اغا لشه لانده تیر که سر و سرون جنگی دا کبان شتا
تاسو تاریخ وګورئ تاسو ته پته ولګي داسې شارک کبان شته شارک مچلی ورته وای چې دا هغې دا جبړه د دې نور وجود نه غټئ وایي اوه کسان د ده په دې خوله کې په تالو کې په ولاړه ځایږي اوه انسانان د ده په دې خوله کې په دې ججوره کې ججوره به ورته وایو جبړه ورته وایي په دې کې په ولاړه ځایږي دونه غټ غټ کبان شته او ما په خپل یو دل یو تاریخ کته داسې کبان دي چې هغې خوراک د افریقې په ځنګل کې ملاویږي افریقې یو مخصوص ځنګل یو خو چې هلته دریاب کې خوراک د ده ملاویږي لیکن هلته د ده هګۍ چې واچوي بچی نه پیدا کیږي اوبو کې هغه ټیمپریچر نشته چې بچی ته پیدا شي هګۍ څخا کیږي نو دې د امریکې سره خوا کې چې تا شمالي امریکا یاد کړه کسې یاد کړه هلته دریاب کې دې اگې چي په هغه دریاب کې اوبو کې هغه ټیمپریچر شتا چې دا اگې څښا نشي او بچی ته پیدا شي دې روزانه وای چې خدای خبر دوه نیم زره کیلومتره دی که زیات دی ما اوس ته تېرې وځم دا مې ډېره موده مخکې کتلې دی سو زره کیلومتره روزانه د افریقې دریاب ته ځي خوراک لا او واپس راځي د امریکې جزیرې ته نو هلته هغه دریاب کې اگۍ چې بچی چې جوړ شي دومره تیز رفتاره دی داسې کبان شته په دې دریاب کې چې هغه د جزنم په رفتار کې تیز روانی داسې م شته د خدای ډېر لوی مخلوق دی په دې دریاب کې تاسو د دریاب نه پته ولګوئ تاسو ته پته ولګي دا زموږ چې کوم دریاب دی د دې دریاب لاندې بل دریاب دی دا ساینس وایي ستا دا زه رزانه نه وایم پیغمبر مخکې ویلي دي څوارلس سوه کاله مخکې ان تحت البحر نارا و تحت النار بحرا چې د دې دریاب لاندې اور دی د اور لاندې بل دریاب دی او نن ستا ساینس وایي چې د دې دریاب لاندې یو ته دی چې هغې ته هیڅوک هم نه دي رسېدلی اغه تستا سینس هم نه دی رسیدلې خو مونږ په آلات دونه معلومات کړی دي چې خټکیږي هغه دریاب اذا البحار سجرت خټکیږي او دا اغه ګرم دریاب لاندې بل لاندې بیا یخ دریاب دی او عجیبه دا ده چې دا په بره په یخ دریاب کې کم کبان دي دا اغه ګرم ته نشي تلی مري او په هغه ګرم خټکېدلو دریاب کې خپل کبان دي هغه بار نشي راتلی بار مري هغه کې خپل جوت دیږي دا سینس هم دې ته لاوسه پورې نه رسېدلی داسې کبان پکې شته چې دا هغه وزرې دي وزرې په دریاب کې دنه شارک مچلی کې یو قسم دی شارک مچلی کې تاریخ وګوره چې دا هغه وزرې دي او هغه په دریاب کې ټوپ وای په دې دریاب کې غرونه دي د یو غر نه بل غر ته په اوا کې اوړي او داسې کبان دي پکې دی په دې جبړه باندې سا اخلي د اوبو نه اکسیجن اخلي داسې کبان دي چې 46 منټ او 45 منټ که سا وا نه مخلي نو په اوبو کې ژوند تیروي داسې کبان دي په دې دریاب کې دننه قرآن شریف کې الله یفق فلتقمه الحوت وهو مليم دې ملامتو چې خدای سبق کیږي دریاب کې کب تیر کو لیکن چې تیرې کا نو سجل کې الته لګیا یې د خدای تسبیح وای او سوای فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين د شپې تیارم ده د وریځو تیارم ده د هوا د بخاراتو تیارم ده د سمندر تیارم ده او د ویخ تیارم ده هلته څه وایي لا اله الا انت خدای بل خدای نشته ګورې ته سبحانك الله د هر عیب نه پاکې انی کنت من الظالمین خدای ما ځان سره زیاتې کړې دي زیاتی کوونکو نه چې ما تا سره مشوره و نکړله الله زیاتې مې کړې دي لګیا دې هغه تسبیحات وایي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دا وای ښا دا ټول وای تدې ختم کوي د تکلیف وخت کې بهترین دم دی دین لوی دم بل نشتا بهترین دم ما تیرا جمعه ته استغفار ویلو دا قران نه ثابت دی نن ته دا دم وې سبحانك لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت خدای استانه بغیر بل خدای نشتا تو نخ کلی مانا دا یا اللہ استانا بغیر دا عبادت لائق بل سکت نشتا دی پروردگارا سبحانکا اللہ تا دا ہر عیب نا پاکی تا کیس عیب نشتا دا خطول دا عیبونو نا ڈکیم او انی کنتو من الظالمین خدای دا ظالمانو نے
هر وقت ما پزان ظلم کړی دی او ما زیاته کړی دی لګیا دی دا تسبیحات وای داو التا دا الله دا عرش فرشته الله ته سوای یا الله یو आवाज را روان دی تاسو کې یادای قدیر کمزور دی دا سید لکه چا چې په مړی چاله زور کړی او بیا هم تا یادای دا سوادو سپوري مونږ نورې دی څوک انسان دی انسان الہ یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه دا څومره نیکې چې دا الله ته رسیږي خدای پاک دا څوک دی ډیر په جزې لګیا دی ډیر په درد لګیا دی لکه چاله چې په مړی چا زور کړی او چغې وای او ډیر رو رو لګیا دی او تا ته جاړی واس کوي الله دا څوک دی دا زما یو بنده دی یونس مارای نیولې دی الله فرشتو ته وي او دې وخت کې اے فرشتو هغه کب ګیړې ته مې رسولې دی دا کب ګیړه کې مې قید کړی دی او دې وخت کې کب د دریاب په ویښ کې په توره خټه باندې پروت دی او د دا کب په اینه سجده لګولې ده او ما یادی پیغمبر یو وخت کې خدای نه رہی په سخته کې به م خدای یاد ساتي پراته کې به م الله یاد ساتي رسول الله مبارک نه فرمایي وی غواړ ویړه مې غواړي چې یو ورځ موړې مو یو ورځ اوږې ما مونږ چې ماړه شو قبر شروع مونږ چې اوږې شو ګیلې شروع کړو د الله نه چې ماړه شو نو قبر شروع کړو مونږ نه کوو خدای نه یادو او چې ماړه شو د خدای دین پورې ټوقې کوو پیغمبرانو پورې ټوقې کوو چې ماړه شو ګیرې پورې ټوقې کوو پټکو پورې سنت جامې پورې ټوقې کوو مدرسو جمعتونو پورې ټوقې کوو اسلام پورې ټوقې کوو خنداګانې کوو او چې اوږې شو ګیلې شروع کړو خدای زه دې لیدلې یم خدای زه دې رانیولې یم نه نه چې اوږې شئ نو خدای ته زاری وکا حضور پاک فرمایي چې اوږې شم الله ته زاری وکم اوگی شے خدای تا فریاد ہوگا چی بیمار شے اللہ تا فریاد ہوگا چی اوگی شے اللہ تا فریاد ہوگا چی قرضدار شے اللہ تا فریاد ہوگا چی تکلیف در باندے راشی سوک بلر کئی ہوا ہے اللہ تا فریاد ہوگا بل سوکشتا رہا ذکر لگو امیم شکر دے خدا ہے جتے قوم خود چا پکار نہ رہے پلارم کل پکار نہ رہے زویم پکار نہ رہے رورم پکار ناراضی بچے پکار او دا سے وخراش کی خدم دا خلقو نا تختی او دا سے وخراش کی دا خد نا خاون نم تختی او دا سے وخراش کی بچیم پا پلار تنگی بی آئے تنگ شے پہ او دا سے وخراش کی پلارم بچو تا خیرے کئی لیکن آغا یو سات تشے آغا دا انسان نا تختی ادھر وقت پکاری اگر تا پلی مشفم چگے کئی او اللہ نو ابر اللہ وزر کی اگر تے بیمار ہم شنو چگا ہوا تھا او در بیماری لرکی اگر ذات چی تالا تکلیف امراشی سے چگا ہوئے دا برتا نوی چی دا گناہ دے والے کڑے دے ملامت گئی با دے ملا چی تو وطا سر کی دے تو اللہ چگا ہوا تھا ہوئے دا برتا نوی چی بندہ دا گناہ دے والے کڑے دے معاف کئی بندی کدت بنی مشبم چگے ہوئے اللہ دا برتن ہوئے جدا خورے دا خوب ہوئے اسم اللہ لہ خوب نراز معاف کئی بندی تب ہوتا گنانگار چے ہوتا چگے کی اللہ نو دی گنانگار لبا موازور کی بندہ والے اللہ تو یوز الوائے اللہ بدری دل آوازور کی بندہ والے بندہ والے بندہ والے دو مرا میرا بانا خدے مک پرے خیرے دمرا میرا بانا رب مگ پرے خیر او دا دے رب تعلیمات مگ پرے خیر مگے قبر پیدا شوی دے لوئی پیدا شوی دے کسی تکلیف راشی اس سوگم دے نہ پکاری گی قسم پا خودے لگا اللہ با دے پکاری گی سڑی لس پکشیڑو یا اللہ تا چگہ ہوئے لس پکشیڑو یہ جو کر دے خدا آیا یہ تیئے تہو جالے دیکھے نہ ورکے کر پلار دی کور کئی بچی دی کور کئی خز دی کور کئی تو چال دی کے نور کئی تو سکن شڑ اللہ ادا پا تورا خٹ پروت تے او ما تا چگے فرش دو اللہ تا چگے کلے اللہ مافے کا خدا
الله خورا جریب کے سوئے فلولا انه كان من المسبحين للبس في بطنه الى يوم يبعثون وی کدما تسبیح نه وکنا وی تر قیامت پورے به دلم جون ور کړو دے قبل به مور کړو دا کپ دے گیڑا کی بپروتو تسبیح ہے وینو ما پر خو رونو پ تسبیح اللہ خوشالی کی خا سبحان اللہ وائے خدا یاد کے اخبر رب یاد کے سبحان اللہ وائے لا الہ الا انت سبحانک انت کن من از کن تو من از ظالمین وائے سبحان اللہ سبحان اللہ مونگ سکو پا دے جب ٹولو غیبت کیو دروخ پہ وائے ٹولو گا پہ شا پہ پہ لگو کل دا یو لیڈر سپت پہ کوا دا بل پہ بد وائے ٹولو پہ دروخ وائے ٹولو پہ غیبتو نہ کو خدا تا گو رہے بچے دیکھ شرانو تاوے ماں دیکھ شرانو بچو تاوے میرے بانیو کے اللہ یاد کے سبحان اللہ وائے الحمدللہ وائے دقا خدا پکاری گی بل سوکنا پکاری گی اللہ پکاری گی فلولا انہو کان من المسبحین قدید مسبحین انہا نوے دا تسبیح نوے للبس فی بطنہ الی یوم یبعثون دلب من جنور کڑے ہو دے قبل اللہ قادر دے اور تر قیامت پورے بمی دقا سے دا کب گیڑا کی جیل کی گرد اللہ کب تا حکم ان کو پغاڑے گرد پغاڑے رہا گرد مفتی شفیع صاحب لکھلے اقبل تفسیر کے وجود ایک کچا شوے ویختے دا وجود نا غردے دلے اور جسی پغاڑے او غردہ نو اللہ پہ یقین دا دے کدو دا پاس پانے خورے کرے انو انور نا بچ اور یو زنگلی چیلے برات لا اغیب اولا پیور کول نو چے وجود برابر شو ٹک شو نو چیلے مند شوا او سیبا اگا بوٹی وچھو نو پا جڑا شو ایدہ غیو مرگرے میں اللہ ویزور شا قوم لدے قوم دے انتظار کئی قوم دے انتظار کئی قوم دے ٹھون مسلمانان نو بیارا غیر نو قوم و تا خوشحال شو لیر جات و تا خوشحال شو او بیا قوم سر اقبل جن تیر کا قومی مسلمانانو او دا دیم عزت کا و قدر کون او بیا وفات شوئے دے سو کوئی پا شام کے خاخ دے بیت المقدس سرا لیکن راجح قول دا دے چھے ہوں التا اغا نینوا کے التا بیا وفات شوئے دے او اغا خپل وطن کے خاخ شوئے دے تینتی تاسو دین اندازہ لگوئے رونو یو پیغمبر با اس عمر تکلیفون را غلی دی دا دین دا پارا اور خد محنت با کے علماء تمزداوے سمرہ علماء کرام دی اغیط ہم دائم کی تکلیف بتے روے سبکی بمدر پس خلق ہوئی بد بموئی کنزل بمدر تکی عرص بدر توئی لیکن تاسو بدا قوم خیر خواہی کوئے دا قوم خیر خواہی بکوئے ممتا دا قوم دا کشران دا سکاری لکا دا بچو پشان او دا مشران دا سکاری لکا دا خپلو رونو پشان دے دا سپینگری دا سکاری لکا دا خپلو ترونو پشان دے مم خیر لٹو دا قوم من وایو چی دا قوم دا خدای عذاب پیرا نشی چی دا قوم خدای سر جوڑ پیدا شی دا جنت والا جوڑ شی دا دوزخ والا جوڑ نشی دا زمان سوچ دیں زانم دا سوال کو قوم لگ او دویم دا معلوم شوان چی کل گوری پا لکسیس خدای غصہ کی گی پا قہر کی گی نو تسبیح باوائے سباوائے تسبیح لا الہ الا انت سبحانک انی کنتو من الظالمین نو اللہ ببیا مدد کئی او چکل مذاب راشی اللہ تب توبیو باسی جڑا بکے اللہ تا پا جڑا اللہ لے رزیت خوشحالی جی خدای دے سونا او جڑا نو دونا خدای بخوشحالی گی پا جڑا خپل عجزی پا جزے او دا خدای پا لوی خپل عجزی چیزا جزے مو کمزورے او اللہ تلوی ذاتے دا خدای لوی بس دا کمال دے عجزی بکوی کبر بنکا تسبیحات بوائے سبحان اللہ بوائے او دا خدای لوی ببیانا ہوئے بس دا قدر دنیا جن دے تلو والا دے سونا جن بی بس ختمی دو والا دے ختم سونا بزا مونگ جن دے او چھے خدای مخیر خکی واللہ رنرازی شی اللہ اغز داتا چھے ار وقت تا پکاری گی او ار وقت چھے تو چگا وطا ہوئے نو تا نا اللہ پاک تا پکاری گی ار سونا چھے وائے مانزا پسے مویلے شے چکل دا تا تکلیف پیخ سکنا اور ٹینشن نہ حضر ہے وائے
چه کلم داسی یو سخت تکلیف در تراشی نه پیره وای او زیاد وای او سل پیره دروازه وای ارسو نچه وای نویلش اللہ پاک دے مونگ دخپل قهر او دخپل غزب نو سید خدای دے مونگ دخپل قهر او دخپل غزب نو سید یا اللہ مونگ خوار وقت گناہ کرو مونگ خوپا گناہ کے ککڑو یو خدا آیا خدا ہم ایمان دے اللہ چستانا بغیر زمونگ اس اثر نشتا خدا آیا تانا بغیر ہم اس اثر نشتا دعاو کیسا بیماران دی زمونگ سراب احمد جیسے بھی اما شما دے لور دام بیماران زمونگ کور کیم سے بیماران دی ستاسو کورون کی ممی نار چاکور کیسا ناسا بیماران دی اللہ دعاو کیا چاہے بیماران دی اللہ روح صحتو نور اللہ تولا شفا ور خدا چاہے سوک پا بیمارے پراتے دی سوک پا سخت بیمارو پراتے دی دیر دوستان ٹیلیفونو نا کئی زمان بیانو نا دیر دوستان اور دیر ناجوڑ دی ماتا بھی دعا راتا ہو کہ جمعہ کے یا اللہ منتا تا محتاج ہے یو خدا مرستا پلاس کے دے روخ سے حستا پلاس کے دے یا اللہ زمان دا ٹولو چی سوک دا ما دعا اور یو سوک پہ آمین وئی او سوک عام مسلمانان دی چا ٹیلیفونو نا کلی چا وینا کلی چا کورونو کی دی اللہ ٹولو مریضان لشفا ورکے یا اللہ ٹولو مریضان لشفا ورکے روخ سے حدون نصیب کے یا اللہ قرضداران دا قرضون نا خلاص کے مردگان خدای او بخی زمان دا جمع مرگر رفیق سے داغ کور والا وفات چیو دیت مخ کے روزو کے او غریب دیر زیادت بیماری تیرہ کنے ہو دیر بیماری دعا وطاو کے جا خدای مغفرت نصیب کی اللہ دا خیرت خوش آلے نصیب کی وارسام لے خدای صبر ورکی او غلوی بیماری والا خدای دا راحت ہو کر دیں دا ملکانو کلی دیوی محمد علی وفات شوی دا اللہ دی مغفرت نصیب کی دا ما یو بل دوست ڈاکٹر ریاض انور سے پپی خور کے والد سے بے وفات شوی دعا وطاو کے جا خدای پاکیو بخی اللہ دا خیرت خوش آلے نصیب کی او چنونم سوک مردگان وفات دی خدای دیو بخی او یا اللہ کسو قرضداری قرضون اخلاص کے یا اللہ زمان دا حلال و فراخ روزی نصیب کے یا اللہ کہ دا سمر مسلمانان دی دا خیر و دا برکت جن دے نصیب کے مسافر و دا دعاو کے چکم بار ملکونو کی دی چاہ اللہ دا خیر و برکت جن نصیب کے دیر مسافر غریبانان دا سیری چی قرضداری پراتری دے قامو پیسی و سر نشتا اللہ دے ملشی روزگارون نشتا اللہ دے ولخر روزگارون ورکی زمان دا کشر کل چی سمر دے تالکان خدا دے نیکان و صالحان کی خدا دے دیندار رکی خدای کد چا بچی نی یا نارینا اولاد نی اللہ نارینا اولاد والا ورگ چا تا سب پریشانے دی ٹینشنوں نے دی خدای پریشانے ٹینشنوں نے پا خوشحالو باندے بدلے گی اور اللہ تزمگ نرازی شے یا اللہ تزمگ نرازی شے خدای چا سمر مرگری دا بار دینونا زمگ دی منزل رازی اللہ ہر یو مرگری لا دا دنیا و دا آخر خیر و برکت ورگی زمگ یو دوست حاجی نظام الدین سے زمگ لدلتا پا دی جمعات کے دا ٹیلون سے سمی روان کردی دی جدا جمعات کے ٹیلون لگئی نما دیر سے قریب دوست دیو دیر نیک انسان دی دعا وطاو کہ چاہ اللہ والا خیر و برکت آفیت ورکی او دا چھے کمکار دل تا شروع کردی دی اللہ دی پا خیر سر دا ورسائی اللہ دی مکمل کی دی جماعت کے دی مدرسہ کے چھے مونگ سر چام سے تعاون کردی دی اللہ دا آغی بدلیں پا دوارا جہانا والا ورکی تی خوش آلے کہ او دا جماعت او دا مدرسہ اللہ پا منزگزارو باد او اللہ پا دا قرآن پا ماشمانو باد کی برحمتک یا ارحم اللہ حکمان خان کورونو اجور کلو کورونو کی دیل بر کلی تیم سرپراز کلی غزگی سیدانو کلی دقا کلو کی دا جمعی منزونا دا خو بیا مانا زان لطا پوس کوئے زمون دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا مستک کے پا بانڈو کی دا جمعی منز نسکی پا بانڈو کی دا جمعی منز نسکی نو میرا بانیو کے بانڈو کے ما کوئے کلو تا دے اگٹو کلو تا دے او ال دا جمعی منزونا کوئے احد نامہ پا حدیث ہوگی نہیں اشتدہ خروس تو چاہ لکے لئے دا پینٹ شرٹ اغسطلو کی گناہ شتا کنا نا گناہ خو پکی نہیں اشتا دا ضرورت تا پارا خیر دے کہ فوجانے چاہی یا پولیس والے چاہی اگوی دا پارا قانون دے پٹول دنیا کے یوا دے پاکستان کے نا کاغی چاہی چاہی او دا غین علاوہ کہ دا غدا قانون نبار کم خلقی نخپل جامع خدا کنا دا خپل جامع دا عزت جامع دا استعمال ہوئی